چې خپل زما کترونه دي په بار ملک کې هغه به هم دا ویډیو ګوري کمې د ماما زامن دي که یاره د نن ورځې پورې 3 کاله زما په کټ کې خو ماته د روپۍ ست نه دی کړی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتونکو شاهد خان شاهدم دا محال موجودم بنیر پیر بابا بلوخان کې چې دلته راللو یو کور دی سلیم خان نامې د کوم چې په مسقط او ملیشیا کې شپږ کاله په پردیس کې تیر کړو او د هلته نه ورته حادثه پیښه شوله چې پکټ کې پروت دی زما او ستا محتاج دی کله چې موږ په دې غرونو راختلو یقین وکړه چې موږ ځای په ځای به کېناستلو دمه یې کولو نو تپوس مې وکړو چې دا مریض هسپتال ته بوځي رابوځي نو په څه طریقې بوځي ملګري راته وي چې په کومه کرسۍ کې وړي راوړي نو زیات د لارو سفرو پکې سوري وکړل دومره سختې لارې دي په غرونو کې پیاده ختل پکې ناشنا سړي ته ګراني راغلیو داغه سره خبرې اترې کو زما او ستا د امداد په تمه دی راځئ ما سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام سلیم خان بھائی څنګه یې شکر الحمدلله خیر دی خیر تا ته څه تکلیف سلیم بھائی یاره ما ته خو د املا تکلیف دی د خپو تکلیف دی راته اوس په دې کټ کې لګېدلی یم د دې راته ډېر زیات تکلیف دی دا څومره وخت نه دا تکلیف دی تا ته دا خو بس دا 3 کال دی چې په دې کټ کې پورې مې دا تکلیف راته جوړ شي او دا څه حادثه در سره شوې وه دا خو بس یاره په عمان کې کار کوو د کمر را باندې را بریکر راغړولی او حقه راغلي وو پراته وي دلته او جي چې څونه پیسې مایسې وي بس په ځان مې ولګولي نورې ختمې شو اوس په دې کټ کې پراته یو د املا دې ماته ده اوس 2 ځایه املا ماته ده او نور څه تکلیف دی نور خو جو بس د دغه خپو دی او لاسو تکلیف دی اوس خپې دې کار نه کوي خپې مې کار نه کوي د سره او واده دې کړی واده مې کړی ده خیر بچي دې شته شته 3 بچي دي 3 بچي دي څوک در سره په دې چم ګاونډ کې کومک کوي یاره یو تن د نن ورځې پورې نه دی کړی یو تن نه دی کړی ته اوسه پورې چې څه خپل و هغه لګېدلی نور یو تن نه دی کړی چې کوم خپله استی نیستي وه یاره چې خپل زما کترونه دي په بار ملک کې هغه به هم دا ویډیو ګوري کمې د ماما زامن دي که یاره د نن ورځې پورې 3 کاله زما په کټ کې خو ماته د روپۍ ست نه دی کړی چا دې تپوس هم نه دی کړی نه یې دی کړی د سره یې نه دی کړی چېرې د سلیم بچي به ناري که څه وایي یاره په خدای کوي کړی د نن ورځې پورې څه غوښتنه کې د کتونکو نه دا وخت خلک ګوري په سکرین باندې یاره ډېرې خلکو نه به څه د اوسه پورې خو مونږ لا خدای پاک دې دغه ته نه و راوستو خو چې اوس رالو جو د چا د اوسه څه کېږي زموږ سره څه امداد یې وکړو ډېر به ښه وکړي کتونکو الله دې داسې څوک هم نه مجبوره کوي چې کیمرې ته مخامخ شي او دنیا ته سوال کوي دا ډېر سخت وخت دی سلیم خان به هم خپلو بچو له مزدوري کوله مسافر و هغه ته دا پته نه وه چې په ما به داسې حادثه راځي او زه به په کټ پرېوځم او بیا به زه د خلکو د سوال په تمه یم چې ما سره به څوک مالي مرسته وکړي او په ما به سخت اسانه شي دلته چې زموږ یو ملګری دی هغه راغوښتي وو باچا علي صاحب تاسو راشئ که دلته ودرېږئ باچا علي صاحب سلیم خان خو په کټ پروت دی جی تاسو یې چې راشي اواز وله پورته کوي موږ رالو دغه کتونکو تم د دا فریاد کېښودو کم تکلیفات چې دي تاسو څه ویل غواړئ جي السلام علیکم شاهد بھائی ستاسو خو یو جهان مننه چې تاسو دوره په دې لنډ تن وخت کې زموږ په یو شارټ کټ وینا باندې راغلی یو دې غرونو ته راوختی نو ستاسو یو جهان مننه
او دا خو ښکلی ځوان دی، عمر هم دوره نه دی، په سعودي کې په مسقط کې او په ملیشیا ته تللی او بیا د هغه ځای نه چې راغی نو مسقط ته لاړه، هلته یې ځان له خواري مزدوري کوله او ښه هغه ټایم و، بس د غریبۍ هغه ټایم و تېرېده. هلته دی دا واقعه د ده سره وشوه، دا ګټه پرې وغورځېده د هغې نه، د ده د املا چې ده نو 2 ځایه د املا ماته ده. بیا د املا هغه دغه څه کوي، خو لکه د دې هغې کټ داسې حد ته راورسوو، دا لار تاسو په خپله ولیده چې دی په دې لارې په دې ګاډۍ کې ویلچیر کې کوزئ او راخیژئ، نو د ده په دې ټوټو کې سوري شوي دي. نو یقین وکړه چې هغه زخمونه داسې زخمونه چې لکه د برداشت کېدو نه دي چې موږ یې دغه کړو یا تاسو ته وښیو چې دغه یې کړو. بل د دې نه علاوه دا ده چې په هسپتالونو باندې او لکه داسې نه و چې لکه ښه برابر و، څه مال حال څه چې و نو پیسې میسې خپلې ورسره هم ډېرې وې، او الحمدلله هغه پیسې خپلې پرې تر اوسه پورې ولګېدې. خو چونکې ته 3 کاله یې ته ده پوره شو، دا 4م کال د ده په دې کټ کې شروع دی. نو بس ته یو مجبورۍ نه څوک دا نه وایي چې زه یا چاته لاس ونیسم او یا سوال وکړم، خو ما خپل سوچ دا وکړو چې د روژې زبرګه میاشت ده او که څوک څه خیر زکات ورکوي او دغه کوي نو کېږي، مستحق دی. لکه نن سبا خو هر سړی مهنګایي ده، لکه غریب په خپل بچو په خپله کډه پورې اریان دی، خو که څوک څه لاس اخلاص کوي نو د الله د رضا دپاره به یې ورسره. او چونکې په دې ځای کې د علاقه داسې دی چې پیر بابا بلوخان علاقه ده، نو دا چم ګاونډ کم خلک چې دي نو غریبانان ځان له لکه کمزوری دی او بېوسه خلک دی، نو هغه به ځان پورې اریان دي، نو د ده سره به څه لاس اخلاص وکړي. خو که مسافر ورسره لاس اخلاص کوي یا نور هر څوک چې ورسره څه امداد کوي، نو دا به د الله د رضا دپاره یو په ځای باندې به یې مستحق دی د دې هر څه پې کېږي. بالکل کتونکو، سلیم خان په کټ پروت دی او زما او ستا د خیرات زکات په تمه دی. د روژې زبرګه میاشت را روانه ده، واړه واړه بچي دي، افایج د لاس و خپوی لاس خو کار کوي، خو خپوی کار پرېښې ځکه چې ملا یې 2 ځای ماته ده. د سلیم خان نمبر زه ستاسو سره شیر کومه، په سکرین به تاسو ته ښکاري د سلیم خان نمبر. په دغه نمبر د سلیم خان سره رابطه وکړئ چې کوم خلک وزدار نو دا حقدار دی، د ده سره ضرور مرسته وکړئ، مالی تعاون ورسره ضرور وکړئ، ځکه د روژې میاشت او دی په کټ پروت دی. که نن سلیم خان روغ نو یقینا ده به د بل سره مرسته کوله، زما او ستا نه به امید نه کوو. سلیم خان بھائی دا خپل موبایل نمبر ووایي د کتونکو ته. زما نمبر دی 0341 96 13 492. بیا ووایي. 0341 96 13 492. په دې ایزي پیسه شته؟ نشته پې، په دې باندې اکاونټ دی. اکاونټ دی پې؟ ایزي پیسه اکاونټ پې شته چې څوک پیسې راولېږي په دې راتلی شته ته؟ راتلی. بینک اکاونټ خو نشته که نه؟ د بینک اکاونټ دی. په دې باندې په دې د بینک اکاونټ باندې ایزي پیسې اکاونټ وایي؟ نه، بینک اکاونټ. په دې باندې د بینک اکاونټ دی. کتونکو، دا د سلیم خان نمبر دی، موږ تاسو سره شیر کو. کوشش وکړئ د سلیم خان سره ضرور مرسته وکړئ، مننه به وي. کتونکو، د سلیم خان اواز مستاسو مخې ته کېښودلو. که کم خلک هم وزداره نو ضرور د سلیم خان سره ودرېږي او د مرسته وکړي، مالی امداد ضرور وکړي. کم خلک وس نه لري نو مهرباني وکړئ دا ویډیو مخکې شیر کړئ چې د سلیم خان څه نه څه کومک ستاسو د وجې وشي. د دې سره ما شاید خان شاید اجازت راکوي. د الله په امان.